دا یوه خبر مې وار وه ما ته چې راځو مې دا یوه خبر مې وار وه تلي ته به مې نه ګورې تندي ته به مې ګورې زه د ده پروګرام صدر جلسه جناب محمود خان بیٹنی موجوده MP ټنګ او هغه سره راغلي مېلمانه او نور داسې زموږ ډېر قدردان ډاکټران صاحبان استادان صاحبان شاعران صاحبان ډېر قیمتي خلک په دې پروګرام کې ګډون لري نو ملګرو خوښه ده چې موږ د دغه پروګرام مزید باقاعده آغاز د قومي ترانې نه وکړو تاسو ټولو ملګرو ته به دا ریکویسټ وي چې تاسو ټول د هغې په احترام شئ په پښو ودرېږئ او د پروګرام مخکې په وړاندې وړو زه نه اول او د پروګرام په شروع کېدو نه اول د دغه پروګرام بانی به که زه ورته ووایم بده به نه وي ځکه چې هغه ډېر محنت وکړو او ډېرې منډې ستړې وکړې او دومره ښکلی پروګرام یې تاسو ته ارینج کړلی زیشان بیټني ته بلنه ورکوم چې سټیج ته راشي او د خپلو قدرمنو مېلمنو شکریه ادا کړي زیشان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو راغلو مېلمنو قدرمنو بیټنو مشرانو کشرانو سټوډنټانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ماشاءالله ډېر د خوښۍ خبره ده چې موږ کوم پروګرام روان کړی ده فخر بیټني وارشو دا په اول ځل کېږي لیکن نن چې د خلک ما ولیدو او د خلکو محبت او د دغه مشرانو دا تر راتلګ زه به دا وایم چې نن د دغه وارشو 50 سال پوره کېږي او پکار دي داسې حکومت نو کومونه کوي نو پکار دي چې بیټنر قوم داسې جان شي یو صلاحیت پیدا کړي چې څنګه نور قومو شي کم پروګرامونه کېږي یا داسې نور هغې شي د حکومت په مطابق باندې نو هغې مشر کېږي د فخر بیټني وارشو سوچ موږ داسې روان کړی چې څنګه وزیر دي مسعود دي برکیان دي دغه یو جان د خپل داسې وارشو به کوله نو موږ ویل چې دا موږ کوم شي داسې مشران نشته چې موږ واډونه نه ورکوو یا دا خلک نشته چې دا وارشو پوره کړي نو موږ دا وارشو راشروع کړله الله په فضل سره په داسې پکښلي انداز سره او په داسې مشرانو سپیشل MP صاحب ډېر شکریه درته کوتلی مېلمانه ډېر لږ راغلي دي نامونه خو نشي اخیستلی یقینا راغلي دي
علی خان نه راغلي دي کویټه نه راغلي دي اسلام آباد نه راغلي دي د ټولو ډېر زیات شکریه ادا کوو تاخیر سي ټولو مننه ډېر شکریه داو زیشان خان د دغه پروګرام جوړونکی پرشتیا سره چې ډېر لوی ستړي محنتونه کړي دي او تاسو لپاره ډېر ښه پروګرام ارینج کړی دا وای وخت برسي خپل منزل ته رسیدو کې وخت برسي خپل منزل ته رسیدو کې دلته تیر د همت کم ښکاري ډیو کې وقت برسی خپل منزل ته رسیدو کې دلته تیل د همت کم ښکاري ډیو کې چې د خپلو سترګو م نشو قدرمند شو کني خپل څه قدر نه و په رنجو کې که مراد نه یم مورید خو مې قبول کا که مراد نه یم مورید خو مې قبول کا هسې نه چې یاره شمار مې کې پردو کې او منتظر چې څنګه یم دغسې ښه یم منتظر چې څنګه یم دغسې ښه یم خو سر نشم لګولی د چا پښو کې د دې شعرو زه په غبل زه د خپل سیکرټري صاحب جناب شعیب شباب صاحب ته بلنه ورکوم چې پروګرام باقاعده مخ په وړاندې بوځني او د ایوارډ سلسله روانه کړي شعیب شباب صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمان قدرمنو ملمنو دي أشعار بذرية سرا نتاسو چکوما دي مجادي بيتر زور دي پشپنو رواج او دستور دا چپدي انداز سرا ستري مشو بيتدو دينا مننا ستري مشو بيتدو دينا مننا شوية وزاو پبيتر زور دينا مننا ستري مشو بيتدو دينا مننا شوية وزاو پبيتر زور دينا مننا اعزازونا بيتنو ته ملاوشي اعزازونا بيتنو ته ملاوشي آل بيتني ایوار شو دیر مننا ملمانو دیر خیستا خیستا راغلی ملمانو دیر خیستا خیستا راغلی دوی قدم در اخستو دیر مننا اور دا آل بيتني سٹوڈنٹس پروگرام دا آل بيتني سٹوڈنٹس پروگرام دا ودي شابس فضلمو دیر مننا وزا شباب دا بيتنزو دیر تشکریم زا شباب دا بيتنزو دیر تشکریم ہمرا سکون تاتا دانو دیر مننا دیر مننا دیر مننا زما خجو بدرمنو دیر انتظار موت رہو اور اس دن دی پروگرام دیولا ایم پی اے محمود صاحب دے حاجی رمضان دبارا لخت جگر چدا یاد رمضا دیر قدر پر نظر سرگی تجورو آگر تکوش باقاعدہ دعوت پر کوئی چوز پورا باقاعدہ دی بیوائیو چکم تقسیم دا اور دیولا چلک چلک بطلی پدیش با لیکن این ساتو چه پدیش اوز دا نامون اولی دا دیش دیو مسیر دا پیسالان استجو پلان کی طرح اوار ملاویجو پدیش صرف فیس سٹوڈنٹ سے داروش پسار ولاری دوی پیسالان کرده آج دوی سرگ کرده دی موش ٹول کون پر دی متفق تا دی ایچا اعتراض نستا فرسٹ سٹیپ تا اولنے قدم دا او دا دیر لوی قدم دا دا دیر لوی سوچ دا دا لوی پیغام تا دی بیٹن زوتا او دی دید پارا لکوٹے دا خلقنا گلی دی تا جوڑی اوپر لگی دا دی خان نا ڈبر نا ٹانگ نا نو دا دی مورا دی بیٹن زو دومرے گھٹ قدم دا دی مور دی پارا دی مورا پاسی پلان دی کو شاملے اچھے دوڑ دی پارا یہ لوی پیغام دا اگر اقلوم کی نسل دی پارا یہ دا سے قدم دا اور دی اغاز بقاعدہ دی قائد زشان پہ پنائے آغاچ دی سٹوڈنٹ صبر دا اگر دا کریڈر حاصل دا ہمیں دی دیر بے شکریہ دا کو اس دی ایوارڈ تقسیم ہو دی پارا زیر دی مولا دنن دی پروگرام چیف گیسٹ محمود ایم پی اے سے درخواست ہے جاگر ایسی سٹیج کا اور پخبر مبارک اولا سو بھدے
ایوارڈ تقسیم کی محمود انتویس ہے زمان خجر قدرمانو دلیش مطابق مردا پروگرام مش چلے والے تجکن ایوارڈ ندی بلکہ دا مشباغی تقدیم میں چلے ہوئے اولنا ایوارڈ آغا پدی جنڈولی بخار بھلی آزاد نلا ہمیش بل چکون پر یو ایش دا اجد ہمارا ایوارڈ دی اسٹوڈنٹس لطرافہ مہربانی دے کی چدادر کو مرور دا اگر رائیسی کامران بٹنا چاہا فل ایوارڈ دی اوروال ابجوال بٹنیوال وصول کی کامران رائیسا اور فل ایوارڈ ہمیش بل چیرہ کو اس بطیبہ دیپل ایوارڈ دیمولا دیمیٹلی حوالنے ایمینے خوش قسمت انسان اس آگا چونکہ بیمار دا اور مشتور دعا گوئی چاہوے دا خدا اکشل حسیت ورکی زبردیک بیٹلی زبردیک ایمینے دیر زبردست انسان اور دیمیٹلی طرف آوالنے ایمینے مجھے یہ بلگن کا خاص طور جانا ایسی دست پل دا ایوارڈ وافلی اور آگت حوالہ کی انور اتبا انور تکولا اور دمجا بیٹھے طرفا مجید خان آگئی رائیسی مہربانی کو سپیشل چیرے کو مہربان اللہ کو ایتنا سپیشل وقلے دا دیر شکر بجا دیر زبردست خبر لیکن پرستے زبردست مظاہرہ ہوٹل دیبوش گران ڈاکٹر رضامان زشان تیرے سلطے چلو ٹک تو دتکشن ایوب بیٹنی مشرق پوری جرنلسٹ دنیا آر پروگرام شے ایوب بیٹنا جنرلسٹ دے مشرق تیسر تعلق تے اور پہا پروگرام شے مجھے دے پارا ازیوی مجھے بیٹنی لطرابا ایوار سپیشل خاص کار دی سٹوڈنٹس ایگریکلچر ڈائریکٹر صلاح الدین بیٹنی مہربانی کو شیر اور کمال دعوارو اور جتونے ایسا خاص غرب خلو اعزال دے قوم لطرفا سٹوڈنٹ لطرفا شاہد بیٹنی شاہد سپیشل چیئر ہو گیا معاشم دا ماشاءاللہ جو قوم طرح پر دے عمر سے چاہتے ایوار ملاو سی دادی ہو فخر خبردار
Eduja Arakaman Doctor Chidijandole Hospital पूरा 20 साल अकेले से काश पड़ेगा कि शहर अजानों से रबलको होता है और मकुस्तान अजानों से रबलको तो वापस ले डॉक्टर इस हाल में खड़ी Director Agriculture Muhammad Anwar Doctor Chairman बस 10-15 मिनट समय पे इसके प्रोग्राम को जरूरी रेगुलर की मीटिंग से करेंगे यार तो कुछ मत रख ले बस बचता रहा है और समाज को जो कदरमन योगदान से करना सीधा साधा इंसान आगा एफआर लकी सरकार लरी डिबेट बाबा एकेडमी डायरेक्टर होंदा रहमान मशहूर है स्पेशल पीएचडी करेगा पीएचडी लेटर कराता आगा और कष्टा चिंता कपड़े वजो हर वो चिंता पीएचडी करेगा और दूर जबरदस्त सादा इंसान दा और खुदा पाक लोई मकाम करेगा دالي كلف دفعي انتر دالي كخدای تو ګره دا درو اخلا د شاید در دالي د ټانکو سیدل کې ډاکټر علمگیر دا در دالي چالو دا او در دالي کې کشي در دالي کې स्टूडेंट सरा चटोरे माशाल्लाह चलो चलो चकुम प्रोग्राम शदो कुम अंदाज में दे सरा तावन करेगा आगा हर चाहते पाता डॉक्टर अलमगीर बेटना अलमगीर बेटना अलमगीर बेटना ओ غني तैयार बचा 5 मेडिकल कॉलेज स्टूडेंट्स वसीम सज्जाद मेडिकल कॉलेज स्टूडेंट्स स्पेशल सेवा कुर्बानी टॉप कर दे के दाजले दिफा खबर दे मुझे बेटनो दे पर स्पेशल चेयर दे दे आपको बड़ा सुंदर आप कौन दे आप चाहता है زمان په لوګ د درمنو باکو ملان چې کوم تاسو به اعلان شو موږ په بوګران بسو موږ صرف دې نه کړو چې دا پلان کوي یو غټ انسان دا یا دې غټ کریکټر دا یا دا غټ تعلیم یافته دا یا دا غټ خان دا موږ دې ته بالکل توجه نه ورکړي تاسو ته پته ده چې ډاکټر عنایت دی فوټبال یو بهترین پلیئر تر شو دا او هغه نه یو 32 سال کې شي د په دې ګروډ شي فری علاج کړی دا او بالکل د چې کومه ډیوټي دا هر بوټي ته پته ده ډاکټر عنایت الله سپیشل چیرې هغه څنګه یو څه په بوټه زما په لوګو درمنو دیوال دا یو ورته اعزاز د خریدون له طرفه دا یو لوی مقام لري او داسې ساده انسانانو ته داسې خدمتګارو ته دغه دا ایوان د خدمت په باره شي نه چې د کوم خدمت کړی د خلکو خدمت کړی یو سستی صدر مهرباني کوو دا چیر ورکوو یو 2 سیکنډه کې لګېږي
خو چې چا قدر وکړي هغه څومره خوشحاله شي او تاسې خپل زړونه خوشحالوئ د بیټنزو دا مقام ده د یووالي دا مقام ده او زما خوږو قدرمنو محتاجانه ده سماجي کارکون ملک رحمت الله اور پټو د خپل خاورې دپاره د خپل بیټنزو دپاره ماشاءالله الله تعالی دې داسې ځوانان پیدا کوي بیٹنی خواهش چې خپل قوم هر طرف خدمت کوي او تاسو ته نن سبا ورشي دا بجلی اسلام آباد چې تاسو بجلی نه چلی لکه دا موجوده او ضروري چې چلیږي دوه درې سره مروت کې دا پته مروت پته نه لګي او یار شدا گزاره کی زما خلکو ته درمنو الته په استرالیا ډېر لري را خو دې موږ یو ګران بیٹانای دا چې موږ فوټبال ټورنمنټ شو بقاعده ډېر په غټ تعداد سره موږ سره امداد کړی دا او د هغه باندې موږ فخر کوو وکاس بیٹنی چونکه دا پښتانه خو هغه بل څوک په واخلي او وکاس بیٹنی موږ په خپل بیٹنو ډېر فخر کوو چې د دنیا په کوڼې کوڼې شي موجوده وي او د قوم له طرفه دا ایوارډ هغوی ته حاصل شي تان سره تعلق لرونکی او د ښو اخلاقو څښتن ډاکټر محمد امین بیٹنی هغه ته پوښتنه سره خپل او اصل کې यार जीवन में उन्हीं तैसे कोई जंडोरी मुझे دا ول ریکارډینګ کوي زما خوږو قدرمنو یو ډېر د نام چشتن هغه د ملکۍ سره تعلق لري افرلکی اوسیدونکی دا ملک قادر خان چونکه دا پښتنو خو هغې نام مشتهر ده او د هغې باقاعده ایوارډ ده داسې یو کس کوي چې هغوی ته وسلګو ته دلته به مثال پروت وي ملک قادر خان بیٹنی افرلکی سره تعلق لري शायरी तरफ राजू नो शायर को अर्थ सोता बुझा हम टूटा फूटा शायरी को बुझा दा शायरा मकाम तनसर से दे रिमुज दजंडोली वसीदुल का देव किताबों मुसन्निफ जदीद कम शायरान और किताबों लिखी डॉक्टर अहमद जान से तफासो जहां वासी और पर दीवार पे वाक़िफ डॉक्टर अहमद जान अहमद से डॉक्टर से जगह से निकल गया तो पास का वो चीज़ मुझा चूँकि देर का सांडल पस्ताना वो पाखिर से मुझे दे फख्रे आल बेटनी एवार्ड शो जो तुम चीफ गेस्ट था मेहमानी खसूसी था आगा मुझे डॉक्टर अहमद जान और मुबारक अल्लाह सोचे आगा पर एवार्ड एमपीए से पेश की एमपीए महमूद जबरा हाजी रमजान लफ्त जिगर टोल बेटनार को मुर्दे दो शुक्रिया अदा दो
او زما خجو قدرمنو دیوالو دا تقسیم وشو او دې لپاره ډېر خلکو پوسټونه کړي دي ډېر خلکو اعتراضات کړي دي زه هغونه بالکل دا ریکویسټ په شکل شروع کوم چې مهرباني کوو په تنظیم شي صرف اتفاق اتحاد ساته او چې کوم خوان کومه مذهب اتفاق اتحاد شدا آپ بچی شنستا او زه ما خو نه کوله ما دا چورته ویل اوس د سټوډنټس ته داسې په سلام ځشان د لیکلو چې هغه ته باقاعده سرټیفیکټونه ملاويږي ډاکټر محمد امین ته زه ریکویسټ کوم چې هغه سټیټ ته راشي او څو کسانو ته په خپل واسو باندې سرټیفیکټونه ورکړي سټوډنټس ته ډاکټر محمد امین ډاکټر صاحب دا چې سټوډنټس ته سرټیفیکټونه دي د دې لپاره یو اعزاز شهاب غني یو ځای نه تا به ورکول چاته نه تا به ورکول کوم دلته یال چاته لکه ننګال په سخت مخالفت شو آصف کریمان یو چیر ورکو یارا گلبی فرق سکون ورکو خبری بندانو ننګال فرقان بیتنی دا دی اکاؤنڈو چیمپے دا چیر ورکو اکاؤنڈو یو کیل دا دی آگی باقاعدہ چیمپے دا ساجد خان روحید خان رڼا مستا دروازه مې چې نه کړې لاست سوران بس ټیک ټاک کسانو مخام نه دا ولې داسې ښکاري اوس دی ډاکټر محمد امین صاحب ډېر شکریہ ادا کوو او بل ډاکټر علمگیر صاحب په خاص توګه هغه راځي چې کسانو ته هغه د سرټیفیکټ تقسیم کړي ډاکټر علمگیر صاحب مدثر خان سہیل خان